السلام علیکم نړی پنځه بجو ته خر اخلاص نن منځنۍ د 1390 مریض کال د غوی شپږشتمه او د می میاشتې 15 نیټه ده زه زبیح الله سروری یم د هیواد سیمه ایز پولیس یو ور بیا پر ورانکارو فعالیتونو تورن شول د امریکا دفاع وزارت په یو رپټ رپورټ کې راغلي چې د افغانستان سیمه ایز پولیس نه دي توانېدلي څو په اغېزمن ډول ترهګر وځپي بلکې په جنایت او قانون ماتونو کې یې لاس لرلی دی په دغه رپورټ کې سیمه ایز پولیس له نشه یي توکو څخه په ګټنې بډو اخیستنې جنسي تیری او د نشه یي توکو پر قاچاق تورن شوي دي دغه رپورټ چې د پینټاګون په مالی ملاتړ د یوه څیړنیز بنسټ له لورې چمتو شوی په تیرو 13 میاشتو کې د سیمه ییزو پولیسو تر واک لاندې سیمې رانغښتي د رپورټ له مخې سیمه ییز پولیس په ځینو سرغړونو او ناوړه کړنو لاس پورې کوي رپورټ سیمه ییزو پولیسو ته د سلاکارو امریکایي ځانګړو ځواکونو د ډلو له پاتې کاږي چې دغه پولیس په تاوتریخوالي له ولسي وګړو ناوړه ګټنه کوي موږ له افغان سیمه ایزو پولیسو سره مرستې ته چمتو یو پوهیږو چې افغان امنیتي ځواکونه له ستونزو سره مخ دي خو د دوی وړتیا ورځ تر بلې په لوړېدو ده او له دوی سره زموږ مرستې هم دوام لري دمګړې څخه باندې لزر امریکایي سرتیری د هیواد په ګوتو شمیر ولایتونو کې میش دي چې کله ناکله یې له خلکو سره د ناوړه چلند په اړه رپورټونه هم خپاره شوي اینمی کسایی که افراد اشخاص مسلحی که غیر مسئول هستن سلاح بدست دارن از طرف شب مردم اذیت میتن آزار میتن دزدی میکنن خانه های مردم در چور و چپاول انداختن و حتی اقتداد مردم هم در اون منطقه تا جایی که خبر شدیم کشته شدن به می شکل از طرف روز از طرف شب این کار میکنن و از طرف شب از طرف روز اوشور از مردم میگیرن به زور خود کورنه و چار وزارت دغه رپورت ناسم بوله و ترهگر و پزپلو که در سیمه ایز پولیس وانده اغزمانه بولی کاملا این موضوع را ما رد میکنیم که پلیس محلی و اربکی را تفکیک بکنه بعد از اومیفا پلیس محلی یک پروسه قانونمند است مکافات و مجازات داره سطح بلند مکافات و مجازات داره لده سر جوخ پنتاگون ده سیمه ایز پولیس و لجوڑخ سخملاتر کوی اوائی دستونز و سربیره ده افغان زواکون و ورتیا مخبل وڑی دودم کله چې امریکایي ځواکونه د ترهګرو له ځپلو ستنېږي او پر ځای په سیمه کې سیمه ییز پولیس میشتېږي د ترهګرو کړنې بېرته د پخوا په څیر کېږي ورته مهال د ترهګرو کړنې د سیمه ییزو پولیسو تر واک لاندې اته اویا سیمو کې د هغو پرتله چې د دوی سرتیري پکې شتون نه لري کوم ځانګړی توپیر نه لري رپورټ هغه مهال خپرېږي چې د کورنیو چارو وزیر د سیمه ییزو پولیسو له کړنو ستاینه کوي او وایي ډېری خلک د سیمه ییزو پولیسو جوړه غوښتونکي دي او د کورنیو چارو وزارت هم په پام کې لري چې د دوی کچه تر 1500 تنو لوړه کړي اروپایي ټولنه له 2014 کال وروسته هم په افغانستان کې خپل مرستو ته دوام ورکوي د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو له افغان حکومت څخه غوښتي چې له اداري فساد سره جدي مبارزه وکړي او راتلونکي ولسمشریزي ټاکنې هم ترسره کړي په همدې حال کې د افغانستان حکومت وایي چې په هیواد کې له اداري فساد سره د مبارزې کار او د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ترسره کولو ته ژمن دی د اروپای ټولنې وویشت هیوادونه هر کال افغانستان سره د 1.3 میلیارد ډالر مرسته کوي خو دا ځل د دغې ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د مرستو کچه نه ده مشخص کړې د اروپای ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د یوې ګډې اعلامیې په ترڅ کې له 2014 کال وروسته له افغانستان سره د خپلو مرستو د دوام په برخه کې ژمنه کړې خو د افغانستان له حکومت څخه هم غوښتنې لري د افغانستان حکومت باید خپلې دندې په سمه توګه ترسره کړي په شفاف ډول ټاکنې ترسره کړي د روغې جوړې بهیر پر مخ بوزي د مدني ټولنې او بشري حقونو درناوی وکړي او عدلي سکتورونه او بانکي خدمتونه ښه کړي د اروپایي ټولنې هیوادونو تل له افغانستان سره د مرستې په برخه کې په جدي توګه د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې او په شفاف ډول د ټاکنو ترسره کېدو غوښتنه کړې ده د چارو شنونکي په دې باور دي چې د اروپایي ټولنې وار له مخه اړونه د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر مهم دي د ای حرفایشان دو پوینت بزا کلان هم میخواین که بزنن اولی که دولت فیلی افغانستان و 10 سال کار کردی های دولت افغانستان رد میکنن و در پالویش نوی تایید میکنن تمامی او دولت های بعدی را که تا سال 2024 به وجود میه و اینا کمک میکنن اونا را به منظور چنین آجندایی که خودشان میگن به همدې حال کې د افغانستان حکومت چې تل د فساد پر وړاندې د مبارزې او په ټاکنو کې د روڼتیا له امله ورباندې جدي نیوکې شوي ټینګار کوي چې د رڼو ټاکنو د ترسره کولو او اداري فساد پر وړاندې مبارزې ته ژمن دی مبارزه به
مناسب کار یک روزه نیست، نیاز به زمان میطلبه. ما فکر میکنیم که باید فرصت بیشتری حکومت افغانستان داشته باشه که اول وای قضاییه و قوانینی که در راستای بیروکراسی در افغانستان وجود داره یا اصلاح بشه. همچنان در قسمت انتخابات حکومت افغانستان هم برای این کار تعهدات داره تا انتخابات شفاف در افغانستان برگزار بشه. د اروپای ټولنې د بهرنیو چارو وزیران ویلي دي چې د دوی مرستې به تر ډېره د افغانستان له امنیتي ادارو څخه د څارنې په موخه ترسره شي. دغه ټولنه ټینګار کوي چې د افغانستان د امنیتي ځواکونو د زیاتوالي پر ځای باید د دغو ځواکونو وړتیاوې لوړې شي. د تیر کال د لومړیو نهو میاشتو په ترڅ کې په کابل ښار کې پر ودونو د څه د پاسه 8 میلیارده افغانیو لګښت او تر راتلونکو دریو میاشتو د هیواد د نفتي زیرمو د مشخصولو په اړه د کانونو وزارت هوډ. نړۍ 5 بجې دوام کوي. یوازې د 1390 لمریز کال په لومړیو نهو میاشتو کې د کابل ښار په هوټلونو کې پر ودونو څه د پاسه 8 میلیارده افغانۍ لګېدلې دي. د یک تلویزیون یو څیړنیز رپورټ ښیي چې په کابل ښار کې د یو واده د منځنۍ کچې لګښت له 100 زرو افغانیو څخه تر 12 میلیونه افغانیو پورې وه. اوسمهال په کابل ښار کې د واده شاوخوا 50 هوټلونه شته چې یوازې په نهو میاشتو کې څه د پاسه 14 زره ودونه کړي دي. د دغه څېړنې له مخې د کابل په ښار کې په منځنۍ کچه هره شپه 6 ودونه ترسره کیږي چې نږدې 6 زره تنه پکې برخه اخلي. د برخه اخیستونکو له ډلې څخه 70 سلنه یې چې نږدې 20 زره تنه کېږي نارینه او 1.5 سلنه یې یعنی 18 زره یې ښځې دي. د هوټلونو د مدیرانو د معلوماتو له مخې د نارینه وو له ډلې څخه 80 سلنه یعنی 3.5 زره ځوانان او یوازې 40 سلنه یې لویان وي. د څېړنې له مخې په 24 ساعتونو کې د کابل په هوټلونو کې 18 میلیونه افغانۍ د ډوډۍ لګښت کېږي. دغه پیسې په هر میاشت کې 540 میلیونه او په هر نهو میاشتو کې 14.68 میلیونه افغانۍ کېږي. د رپورټ له مخې په 24 ساعتونو کې د کابل ښار د سینګارتونو په ګلانو باندې د موټرونو د پوښلو او د واده د تخت لګښت 6 میلیونه افغانۍ دی چې دغه شمېره په هر میاشت کې 81 میلیونه او په هر نهو میاشتو کې 902 میلیونه افغانیو ته رسیږي او په منځنۍ کچه په 24 ساعتونو کې د واده د ګڼو لګښت 6 میلیونه افغانۍ دی. دغه پیسې بیا په یوه میاشت کې 130 میلیونه افغانۍ او په هر نهو میاشتو کې 1.6 میلیارد افغانۍ کېږي. د موسیقي د ډلې لګښت هم د واده د ګڼو لګښت ته ورته دی. په 24 ساعتونو کې د واده د جامو کرایه 1.8 میلیونه افغانۍ چې په میاشت کې 450 میلیونه افغانۍ او په هر نهو میاشتو کې 488 میلیونه افغانۍ ته رسیږي. د فلم اخیستونکو د ډلې کرایه هم په 24 ساعتونو کې 1.2 میلیونه افغانۍ په میاشت کې 16 میلیونه او په هر نهو میاشتو کې 340 میلیونه افغانۍ کېږي. د یک تلویزیون د دغه څېړنې له مخې د 1390 لمریز کال له ورځې څخه د لیندۍ تر میاشتې د کابل ښار په هوټلونو کې له 14 زرو زیات ودونه ترسره شوي چې ټولیز لګښت یې 8.2 میلیارده افغانۍ کېږي. قیمت لباس ها تا 1400 دلار 1500 دلار قیمت فروششان است. حداقل یک کمره 3000 افغانی ابتداش و حد اکثرش تا 30000 و 40000 افغانی میشه. د عدلی وزارت وایي چې دوی د کابل ښار او ولایتونو په ودونو کې زیاتو لګښتونو ته پام کړی او هڅه به وکړي څو د دغو لګښتونو مخنیوی وکړي. د یک تلویزیون د څېړنې له مخې د 1390 لمریز کال په ترڅ کې په ودونو کې د ډوډۍ لګښت تر 160 زرو امریکایي ډالرو پورې رسېدلی چې ډیری دغه ودونه په سوداګرو او لوړپوړو دولتي چارواکو پورې اړوند دي. دا هم د 1390 لمریز کال په ودونو کې د څو زیات لګښت لرونکو ودونو نوملړ. د یوه سوداګر د زوی په واده کې د ډوډۍ لګښت څه باندې 160 زره امریکایي ډالره، د کابینې د یوه وزیر د زوی د ډوډۍ د واده لګښت څه باندې 15 زره امریکایي ډالره، د لوی څارنوالۍ د یوه چارواکي د زوی د واده د ډوډۍ لګښت څه باندې 1500 زره امریکایي ډالره دی. خو ډیری کسانو دغه لګښتونه بې ځایه بللي او په کلکه ورباندې نیوکه کوي. ځینې هوټل لرونکي او سینګاروونکي وایي چې زیات لګښتونه په یوه ناکارنده دود بدل شوي. برگزاری آرسیا واقعا گذاف است. یک ما تایید میکنیم و اگر ما را پایان کنیم یا مینوی خدا پایان کنیم در رقابت بازار با ما از تجارت ما شاید چی شود. این متاسفانه یکی از سنت های غلطی که الان من فکر میکنم، به نظر من این سنت غلطه، چون وقتی که یکی میخواد یه مجلس رو بگیری یه عروسی رو میخواد بگیر فشار اقتصادی فوق العاده زیادی باید تحمل بشه. این سنت شده. فقط چې د یک تلویزیون په دغه څرنه کې ترلاسه کړي هي چې د ودونو د ترسره کولو په سالونو کې د ډوډۍ بیه د زیاتې دوه په حال کې د کنټرول په برخه کې هیڅ اداره نشته. خو په دغه هوټلونو کې ځینې داسې سالونونه هم شته چې د ډوډۍ د بیه سربیره د سالون کرایه، دولتي ټاکس او د هرې څوکۍ د پوښلو پیسې هم بېلې د ودونو له خاوندانو اخلي.
د عدلی وزارت وی دوی هغه طرحه وزیرانو شورا ته استولې چې د ودونو د لګښتونو په اړه ځانګړي وړاندیزونه درلودلي او د وزیرانو د شورا له تصویب وروسته به عملي شي. در محافل عروسی اگر شخص محفل عروسی را در سالون برگزار میکنه یا در هتل برگزار میکنه، حد اکثر مدعوین از دو طرف باید از 500 نفر بیشتر نباشه و در مراسم شیرینی خوری ای تعداد به 300 نفر از هر دو طرف تقلیل میابه. همچنان در قسمت نرم غذا و مینوی غذایی که هتل ها باید را بکنن، حد اکثر باید از 400 افغانی تجاوز نبکنه. په دیارلس و نویم المریز کال که له هوټلونو څخه ترلاسه شوې مالی 25 میلیونه افغانۍ او 1.5 میلیونه نورې افغانۍ د هوټلونو د صفایي پیسې او 2.5 میلیونه نورې په هوټلونو کې د موټرو لا تمځایونو څخه ترلاسه شوې پیسې او 10 میلیونه نور د لوحو د مالی پیسې دي. په دیارلس و نویم المریز کال که له هوټلونو څخه ټولې ترلاسه شوې پیسې 850 میلیونه افغانۍ دي. مثلا پیسې نخته خصله کیږي، نخته ورکول کیږي، بانکی سیستم ته نیزي چې دغه پیدا کول موږ ته ګران کار ده. صحیح شو، هغه په کار دی رسمي شي چې هغه کله په بانکی سیستم باندې لاړ شي، تیر شي، به موږ ته معلومات کی. بعض سکتورونه شته داسې، مثلا نخته معاملې کیږي، درسته؟ نخت چې کله پیسې ورکول کیږي یا خصله کیږي، هغه زموږ د مالیاتي سیستم کې دننه داخل نه راځي. د شپېرن لمخې په دیارلس و نویم المریز کال کې په افغانستان کې د سړي سر ګټه له $600 زیاته وه. دغه راز د کار او ټولنیزو چارو وزارت د شمېرنو لمخې په افغانستان کې د وزګارتیا کچه له 15% زیاته ده. بل پلو د نړیوالو ادارو د مالي شمېرنو لمخې د افغانستان څه باندې 40% وګړي د لوږې تر ټیټې کچې لاندې ژوند کوي او په ورځ کې له $1 څخه لږه ګټه لري. د ځینو خلکو او د چارو د شنونکو په باور په افغانستان کې په ودونو کې زیات لګښتونه د دې لامل شوي څو زیات شمېر ځوانان ونه شي کړی چې پخپله ودونه وکړي. خلک په دې باور دی چې په ودونو کې زیات لګښتونه د کورنیو ترمنځ د تاوتریخوالي لامل کیږي، چې دغه کار بیا په هیواد کې د تاوتریخوالي د کچې د زیاتوالي او فساد د ودې په برخه کې هم ونډه لوبولې. په دې اړه بشپړ ریپورټ او له کارپوهانو سره مرکه نن شپه د اماج خپرونې له لارې مه هیروئ. د سولې د عالي شورا مشر وایي چې ترهګر د هیواد د مخورو له ترور سره غواړي چې د سولې بهیر بند کړي. صلاح الدین رباني زیاتوي چې که څه هم د ارسلان رحماني ترور د سولې بهیر ته کلک زیان رسولی، خو دغه شان پېښې نشي کولی د سولې بهیر په ټپه بند کړي. د سولې د عالي شورا مشر صلاح الدین رباني چې په مشران جرګه کې د ارسلان رحماني د فاتحې په مراسمو کې خبرې کولې، زیاته کړه چې د افغانستان دښمنان غواړي چې د مشرانو او مهمو شخصیتونو په وژلو سره د سولې بهیر په ټپه ودروي. نوموړي ترهګرو ته خبرداری ورکړ چې هیڅکله به هم خپلو شومو موخو ته ونه رسي. کسانی که فکر میکن برای از طریق ترور و خشونت، از طریق شهید کردن فرزندان راستین وطنمان به اهدافشان میرسن، برشان میگم که به اشتباه رفتن. مردم افغانستان هیچ وقت تسلیم تروریسم و تروریستان نخواهند شد. به همدی حال که مشران جرګې د سناتورانو د ځاني خوندیتوب د نشټوالي له امله په کلک اندېښنه څرګنده کړې او له امنیتي ادارو څخه یې وغوښتل څو په دې اړه جدي تدابیر ونیسي. اگر این رقم باشه کشتن ما شما بسیار آسان نشه، والله گفتم که یک دریور ما مگر ناراض شوه پس بتانه که سناتور را بکشه یا وکیل را بکشه. وزیر داخله، وزیر دفاع باید الان خپل استعفا وکړي او یا دی وایي چې موږ دغه ملت دغه شخصیتو ساتنه نشو کولای. ایران به تعداد ستا تا پنجاه میلیون صدا و حتی با تشکرهای پریشی در نمروز با شبکه حقانی هم هم شدن و اونا را به خاطر تخریب افغانستان راه انداختن. د بل سال کده چې د مشران جرګې او د سولې د عالی شورا غړی مولوی ارسلان رحماني درې ورځې مخکې کله چې له خپل کور څخه د ملي شورا په لوري روان وو، کابل پوهنتون ته څیرمه د ناپیژاند وسلوالو له لوري په بې غږه وسلې سره ووژل شو. د نوموړي د وژلو پړه د ملا دادالله محاذ په نوم یوې ډلې پر غاړه اخیستې ده. ولسمشر حامد کرزی نن د یو رسمي سفر په ترڅ کې آلمان ته ولاړ. ولسمشري زماني د خبر پاڼې په خبرولو سره وایي چې ښاغلی کرزی به د غویي په 28مه د آلمان د لومړي وزیر سره د افغانستان او آلمان ترمنځ د اوږدمهالو مرستو تړون لاسلیک کړي. په خبر پاڼې کې راغلي چې ولسمشر کرزی به له آلمان څخه د شیکاګو په غونډه کې د ګډون په موخه امریکا ته ولاړ شي. د قانون وزارت له دریو میاشتو وروسته د افغانستان په شمال اندخوی او اقینه کې ټولې نفتي زیرمې مشخصوي. د قانون وزارت چارواکي وایي چې د دغه کار د ترسره کولو لپاره به یو کار لوښی کینوي او له څرګندېدو وروسته به نفتي زیرمې داوطلبۍ ته وړاندې شي.
د افغانستان هر کال 3 میلیونه ټن نفت ته اړتیا لري چې د قانون وزارت د چارواکو په وینا د نفتي زیرمو له وکنستو وروسته به افغانستان له دغه اړخه پر ځان بسیا شي. کټون کې کمپنۍ مکلفه ده چې د اقینی او اندخوی د نفت او غازو د ساحې د ثبت لپاره 2000 متر تر ځمکې لاندې او د 2.8 کیلومتر په پراختیا سره څېړنې وکړي. د قانون وزارت وایي چې دغه پروژه 6,500,000 امریکایي ډالر لګښت لري چې د څېړنې په پای ته رسیدو سره به دغه سیمې هم د طلبې ته وړاندې شي. 6 کیلومتر مربع را احتوا میکنه ای با یک قرارداد سایزمیک مطالعات سایزمیک بالا شروع میشه و 3 مار در بر میگیره. دا په افغانستان کې زموږ لومړنی پروژه ده چې په دې وروستیو کې بشپړه شوې. په دغه نفتي سیمه کې څېړنې کولی شي چې له افغانستان سره مرسته وکړي څو د خپلو نفتي سیمو په اړه زیات معلومات ترلاسه کړي. موږ باور لرو چې دغه نفتي سیمې په راایستلو سره به د هېواد د نفتو زیاته برخه برابره شي. شهرانی د غراز د روان کال د تل په میاشت کې د امو سیند د نفتی زیرمو د رایستو د پیل خبره کړې او ویلي دي چې د دغې حوزې د رایستو په پیل کولو سره به په ورځ کې له 15 تر 15 بشکې نفت له دغې سیمې راویستل شي. مرحله استخراج وی که د مای اکتبر شروع میشه یا د مای میزان 1391 در روزه اول اینا 5000 بشکه تیل شروع میکنن و ای به 45000 بشکه تیل بالا میره. د قانون وزارت په داسې حال کې د هیواد په نفتی سیمو باندې د څېړنو د پیل کولو خبره کړې چې افغانستان په کال کې څه باندې 3 میلیون ټنه نفتي توکي له کاونډیو هیوادونو څخه واردوي. دا په داسې حال کې ده چې د قانون وزارت په وینا د هیواد له نفتي زیرمو څخه د نفتو په رایستو سره به افغانستان د نفتو له پلوه پر ځان بسیا شي. پاکستان د دغه هیواد له خاورې افغانستان ته د ناټو د اکمالاتي توکو د مسیر د بیا پرانیستو په اړه پریکړه کوي. پاکستانی چارواکي وایي چې ټاکل شوې ده د پاکستان پوځي او غیر پوځي چارواکي په دې اړه خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ امریکایي او پاکستانی چارواکو د دغه مسیر د بیا پرانیستنې په اړه په اسلام آباد کې سره خبرې وکړې او پایلې یې هم د پاکستاني اړخ لخوا مثبتې وارسول شوې. د ناټو د لګښتي توکو د لار پرانیستې په اړه د پاکستان دولت پریکړه کولی شي په شیکاګو غونډه کې د واشنګټن او اسلام آباد ترمنځ اړیکو باندې غوره اخیست ولري. که څه هم پاکستان په پولیسو سیمو کې د امریکا له لوري د پاکستانی سرتیرو له وژل کېدو له کومړ پرته د بښنې غوښتنه کوي خو د امریکا له لوري له امله د بښنې تمه تر ډیره لرې ده. ورته مهال د پاکستان لومړی وزیر وایي هیواد یې نه یوازې دا چې له ګاونډیو سره د ښو اړیکو پالنې غوښتونکی دی، د امریکا او نورو لویدیځوالو سره هم د ورته اړیکو درلودو هیله کوي. ناټو پر یو هیواد نه تړل کېږي او څه باندې 40 هیوادونه یې غړیتوب لري. موږ په کلکه له ناټو سره د دغه لارې د پرانیستې په اړه خبرې کوو او په دې اړه مو د پارلمان غوښتنې او وړاندیزونه هم ترلاسه کړي. موږ به د دغو غوښتنو په رڼا کې پرمخ یون وکړو او زموږ خبرې به هم ګټورې او هم اغېزمنې پایلې ولري. له دې وړاندې د ناټو لوی منشي اندرس فوراسموسن ویلي و که چیرې پاکستان د ناټو د لګښتي توکو لار پرانیزي، اسلام آباد به د شیکاګو په غونډه کې خپل ګډون هم له لاسه ورکړي. ښایي دغه غونډه د روانې زیږدي میاشتې په 20 او 21 په شیکاګو کې ترسره شي. په سیمه کې د پاکستان کړنلاریز موخه د ناټو او لویدیځوالو له موخې سره چې هغه هم په افغانستان کې سوله او ټیکاو دی ورته والی لري. له دې امله غواړو دغې موخې ته په رسېدو کې مرسته وکړو، نه یې پر وړاندې خنډونه وزېږوو. دا هغه څه دی چې پاکستان یې تل د لاسته راوړنې هڅه کړې. د اسلام آباد او واشنگتن ترمنځ اړیکې د پاکستان په بیت آباد پوځي ښارګوټي کې د القاعده ډلې د پخواني مشر اسامه بن لادن او د افغانستان او پاکستان په ګډو پولو کې د ناټو د چورلاکو په برید کې د 40 پاکستاني سرتیرو له وژل کېدو وروسته خړې شوې چې پاکستان یې په غبرګون کې یو ځل هم د افغانستان په اړه د بن په غونډه کې له ګډون ډډه وکړه او بل لور یې د پاکستان په خاوره کې د ناټو د لګښتي توکو لار وتړله. په بغلان ولایت کې د یوې ځوان نجلۍ پر لاس د الله جل جلاله نوم څرګند شوی دی. دغه نجلۍ بسیه نومیږي او په پلخمري ښار کې ژوند کوي. د دغه نجلۍ کورنۍ وایي چې د دین عالمانو ورته ویلي چې دغه پیښه دې ټولو ته اعلان کړي. په همدې حال کې په کابل ښار کې پر تورو بادنجانو کې هم د الله جل جلاله نوم څرګند شوی. په کابل ښار کې یوه کورنۍ وایي چې له بازار څخه یې د پخولو په موخه یو تور بادنجان پیرلی و او د ټوټه کولو پر مهال یې ورته پام شو چې د یوه په منځ کې د الله جل جلاله نوم څرګند شوی و. له تاسو ټولو درنو لیدونکو خپلو همکارانو څخه په مننې دا و نړۍ 15 خبرې ټولګه بریالي اوسئ.